ضرب لكم مثلا بيانا الله رب العزت تاسو دپارا یو مثال یعنی تاسو کوئی دپارا من انفسكم دستاسو د نفسونو نا ستاسو د ځانونو نا جنس نا هل لكم آیشت تاسو دپارا مما ملکت ایمانکم دستاسو د وینزو غلامانو نا من شرکاء سوک شریکان فیما رزقناکم پاغس کی چې موږ درکړی تاسو ته فانتم فیه سواء چې تاسو شی پاغی کې برابر د خپل غلامانو سره داسې کېدی شي نشي کېدی تاسو خپل مال نوکرانو ته ورکوئ نه ورکوئ نو الله پاک خپل قدرتونه خپلو بندگانو ته نه ورکوي خپلې خزانې خپلو بندگانو ته نه ورکوي پوه شئ په خبرې باندې تخافونهم كخيفتكم انفسكم تاسو یریږئ د هغونا په شان د یری ستاسو انفسکم د خپلو هم جنسونه د خپلو ځانونو نه کذلک دارنګې نفصل الآیات لقوم یعقلون موږ واضح واضح بیان آیتونه دپاره د هغه قوم چې هغه پوهیږي بل اتبع الذين ظلموا اهواءهم بغير علم بلکې روان دي هغه کسان چې ظالمان دي د خپلو خواهشاتو پسې بغیر د علم نه فمن يهدي من اضل الله پس څوک دا چې هغه هدایت ورکړي هغه چاته چې الله ګمراه کړی دی وما لهم من ناصرين او نشته دوی دپاره څوک امداديان فاقم وجهك للدين حنيفا پس قائم کا کلک کا برابر کا مخپل یعنی ځان خپل لدین هغه دین تا حنیفن چې حنیفن کلک په توحید باندې فطرت الله التي فطر الناس عليها لازم شا کلک شا په دین د الله هغه دین چې پیدا کړی دي خلک په هغه باندې هغه فطرت چې پیدا کړی دي خلک په هغه باندې لا تبدیل لخلق الله نشتا سوک بدلونکی یا نشتا بدلی دلو دا اللہ پیدایش لرا ذالک الدین القیم دا دین مضبوط دے برابر دے ولیکن اکثر الناس لا یعلمون لیکن دیر دا خلقنا نپوئیگی منیبین الیه رجوع کون کی شی اللہ تا وطقو ہو ویرگی دا اللہ نا او کوی منز او مکی گی دا مشرکانو نا یعنی دا غا کسانو نا چی جدا جدا اپنلو خپل دیر او بودوی ڈلی ڈلی هر یو ڈلا دا پا غصب باندی چی دا دوی سر دی خوشحال دی ور باندی او کلا چی ورسی گی انسان تا ستکلیف را بلی خپل پر وردگار لرا رجوع کون کی اللہ تا بیا کلا چی الله وسکی په دوی باندې د خپل طرف نه یو رحمت سر رحمت ناسا په یو ډلا د دوی نه د خپل رب سره شرک کوي لیکفرو بما آتیناهم انجام داشی چې دوی نه شکر وکړي په هغه څه باندې چې موږ ورکړي دوی ته فتمتعوا پس فایده والی فسوف تعلمون زر دا چې تاسو به پوه شئ ام انزلنا علیهم سلطانا آیا موږ نازل کړی دی په دوی باندې آیا موږ نازل کړی دی په دوی باندې څه دلیل فهو یتکلم بما کانوا به یشرکون پس هغه خبرې کوي په هغه څه باندې چې دوی د الله سره شریکوي و اذا اذقنا الناس رحمتا او کله چې موږ وسکو په خلکو باندې رحمت فرحوا بها نو دوی خوشاله شي په هغې باندې او که چېرته ورسیږي دوی ته تکلیف په سبب د هغه عملونو چې مخکې لیږلي لاسونو د دوی ناسا په دوی نا امیدوي آیا دوی نبوری چې بشک الله فرا خیر زک چاله رچو غاړي او تنگي چاله رچو غاړي بشک په دې کې خامخا نه خېدي د پار دا غ کوم چې غي ایمان راوړي فآت ذل قربا حقه پس ورکا خپلوانو تا حق خپل او مسکینان تا او مسافر تا دا غره دې د پار دا غ کسانو چې لټي رضا د الله یا چې غواړي رضا د الله دا خلک دوی دي کامیاب او هغه چې تاسو ورکوي مر ربن سمالو ليربو فی اموال الناس پن هغه چې تاسو ورکوي سمالو پنیت زیاته ليربو فی اموال الناس چې زیات شي په مالونو د خلکو کې فلا يربو عند الله نو هغه نه زیاتیږي په نیز د الله وما آتیتم من زکات تریدون وجه الله او هغه چې تاسو ورکوئ زکات او اراده لرئ په هغې سره د رضا د الله فاولئک هم المضعفون پس دغه خلک دوی دي ډېر هم کې د خپلو مالونو یعنی زکات سره مال زیاتیږي
اور سود سرا مال چه دے نہ زیادتی گی تباہ کی بس دم ویری په خبره باندې ہاں نو زکات چې چا باندې واجب وي هغه دې ورکې کنه مال مې سشي تباہ شي حدیث کې راځي نبی علیہ السلام فرمای چې دا کم مال زکات ادا نشي دا مال وو قیامت په ورځ باندې ورته گنجی مار په شکل کې په دې غاړه کې ورواچول شي او په دې مخ مخ باندې به چې چی ورته وایي وو چې انا مال او بابا تر جو کا زدستا مال یې او زدستا خزانه ہے رسې په مسلې باندې کړه په دوه باندې مسل زکاتونه یې کور کې حال احوال کوي به ها په پتا سو باندې چا باندې زکات واجب دي دا ټول کنګال پارٹی نه است ها الا ماشاء الله کله یو سیټ سره یې نور چاره نه وایي مولا سیټ دا سړی سدا سي برابر ښکاری ګوره دا سره چرتا پټمال کې دی شي نور خو چې هم ټول یو برابر ګورې مقصد مې دا خبره ده چې ګور کې وینا کوي خو شو او خپل پوزیشن چې کوم دی هغه داسې یو امانتدار او پوه عالم ته ورډې چې هغه په مسلې پوهې چې زمونږ دا مال دی دومره قرضی دی دومره جمع دی دومره سونه دا اوس نه دی زکات څه مسله خو فکر یې پکار دی او که فکر ونه شي بیا په مال تباهي راځي ګورئ چې قرآن ته الله الذي الله غزاد دی خلقکم چې تاسو پیدا کړی ای ثم رزقکم بیا رزق درکړی دی تاسو ته یعنی پیدایش نه بعد اسې نه یې پرېښو دی چې بس اوس خپل ذمہوار نه ستاسو د رزق بندوبست یې کړی دا مطلب ثم یمیتکم بیا بمړ کی تاسو لرا په خپل وخت باندې ثم یحییکم بیا وجود کی تاسو لرا قیامت پر ورځ باندې هل من شرکائکم من یفعل من ذلکم من شیء آیا شته د تاسو د شریکانو نه هغه څوک چې وکی د دې کارونه نه یو کار هم په دې کارونه کې یو کار کولای شي یا تاسو پیدا کی چلو تاسو نشي پیدا کولای رزق بندوبست درلو کی چلو رزق بندوبست در نه شي کولای ستاسو چې کومه نیټه ده هغه مخکې ورستو کی کولای شي نه شي کولای چلو دا نه شي کولای قیامت په ورځ مو راپورته کی راپورته کولای شي نه شي آیا ستاسو په شریکانو کې څوک داسې شته چې هغه د دې کارونه یو کار هم کوي یو کار من شي ها یو کار یو نه شي کولای سبحانه پاک دی الله رب العزت د شریک نا و تعالی او اوچت دی اما یشرکون دا غنا چې دوی شریکای ظهر الفساد فی البر والبحر خکار شوه دی فساد فی البر په وچه کې والبحر او په دریاب او سمندر کې بما کسبت ایدی الناس په سبب دا غا چې کړی دی لاسونو د خلکو یعنی په سبب د عملونو د خلکو لیذیقهم بعض الذی دی د پارا چې وسکی په دوی باندې بعض هغه عذاب سزا د بعض هغه عملونو عملو چې دوی کړی دي لعلهم یرجون د دې پارا چې دوی وګرځي الله رب العزت طرف ته اطاعت طرف ته قل ورته وایا زما پیغمبر اسیرو وګرځي فل ارض پزمکه کې فانظروا وګورئ کیف کان عاقبت الذین من قبل سرنګو انجام دا کسانو چې مخکیو کان اکثرهم مشرکین هو اکثر د دنیا مشرکان فاقم وجهک للدین القیم نقائم کا برابر کا مخبل یعنی ځان خپل په طرف دا غدین چې هغه مضبوط دی من قبل ان یاتی یوم مخکې د دین اجراش یو ورځ لا مرد له من الله نبی سوکو نبی واپس یې غیرا د الله د طرف نه یوم اید په دغه ورځ باندې یصدعون دا خلک به جدا جدا شي من کفر اچا چې کفر وکړلو فعليه کفره نو په د باندې سزا د کفر ده و من عمل صالحا نو چا چې عمل وکړلو نیک فل انفسهم يمهدون مخبر زانو نو د پاره تیارې کوي ليجزي الله ليجزي الذين امنوا دې د پاره چې بدل ورکی الله پاک هغه کسانو ته چې ایمان راوړې دي و عمل صالحات او عملونه کړې دي نیک من فضله د خپل فضلنا انه لا يحب الكافرين بشکه د الله پاک مين نه کوي د کافرانو سره ومن اياته او بازي د خدا الله نه
ان يرسل الرياح دادی چھ اللہ را لگی ہوا گانے مبشرات زیرے ورکوں کی وَلِيُذِيقَكُم مِّن رَحْمَتِهِ او دید پارا چھ اللہ وسگئی پتا سبان دے دخپل رحمتنا باراننا وَلِتَجْرِيَ الْفُلْكُ بِأَمْرِهِ او چھ چلی گی کشتائی پو حکم دا اللہ وَلِتَبْتَغُوا مِّن فَضْلِهِ او تاسو لٹوئے فضل دا اللہ وَلَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ او دید پارا چھ تاسو شکر باسے وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا مِن قَبْلِكَ رُسُلًا او یقیناً مونږ لیږلی دی مخکستانا ډیر پیغمبرانا الی قومهم خپلو قومونو ته فجاءوهم بالبینات پس راغلی دوی ته په واضح دلایلو سره فانتقمنا من الذین اجرموا نو مونږ بدل واغستله د هغه کسانونا چې ګناهګارو وکان حقا علینا نصر المؤمنین او دی لازم په مونږ باندې امداد د مؤمنانو الله الذی الله هغه ذات دی یرسل الریاح چې رالیږي هواګانې فتثیرو پس پورت کی دا ہوا گانے صحابن وریزی لرا فیبسطہ پس خوری کی دا ہوا گانے دی وریزی لرا فی السمائی پا فیزا کے پاسمان کے کئی فیشاؤ فیبسطہ پس خوری کی اللہ پاک دا وریزی فی السمائی پاسمان کے کئی فیشاؤ سرنگ چھ اللہ غواری ویجعلوہ کی سفن او گرزی اللہ دا وریزی کی سفن ٹکڑی ٹکڑی یا کسفن لاندے باندے جختے فتر البدق یخرج من خلاله کسفن ٹکڑے ٹکڑے فتر البدق پست بین ساس کی دبارانا یخرج من خلاله چرا وزیب و منزد دے ور یزنا فَإِذَا أَصَابَ بِهِ مَنْ يَشَاءُ مِنْ عِبَادِهِ نُنَاسَا پَارَسَيْ اللَّهَ پَاكْ دِلَرَا چَاتَ جِوْغَارِ دَخْبُلُو بَنْدَگَانُنَا اِذَا هُمْ يَسْتَبْشِرُونَ نُدَا خَلَقْ خُوشَارَشِ وَإِنْ كَانُوا مِنْ قَبْلِ اگر کہو دا خلق من قبل ان ينزل عليهم مخکد دینا چرا وری گی دا باران پا دوی بانده من قبلی ہی یعنی مخکد وری دلو دا باران نا لمبلیسینا نا امیدی کون کی فانظر اگورا الى آخار رحمت اللہ نشانونو دا رحمت دا اللہ تا سرنگا اللہ را جندی کئی ازمکا رست دا وچوالینا یکین اندغا اللہ لمحی الموتا را جندی کون کئی دا مڑو دے او دا اللہ بحری و شیز بانده قادر دے او کا منگولی بوری حن ہوا فرعوہ پس دوی وینی دا فصل مصفرن زیر کڑے شوئے لظلو من بعدہی یکفرون نو خام خواب وگرزی ورستد دینا ناشکری کون کی کفر کون کی فإنک لا تسمع الموتا نو یقین انتا اور والنشک ولی مڑوتا ولا تسمع الصم الدعاء او تنشی اور ولی کنوتا آواز اذا ولوا مدبرین کلا چی واوڑی شا کون کی سحرم دایت تیر شو وما انت بهذه العمی عن ضلالتهم او نیت ہدایت کون کے ڈاندوتا عن ضلالتهم دا گمراہی دا دوینا اتسمع اتنا اورے اللہ من یؤمن بی آیاتنا مگر حقا چاہتا چی اگر ایمان ساتھی زمون پا آیتنا باندے فهم مسلمون پس دوی تابداری کون کی دی اللہ اللذی خلقکم من ضعفن اللہ غزاد دے چی تاسو پیدا کری اید کم زورتیانا ثم جعل من بعد ضعفن قوتن بے اگر زولی ورست دا کم زورتیانا قوت و طاقت ثم جعل من بعد قوتن ضعفن بے اگر زولی ورست دا قوتنا کم زوری و شیبتن او بڑا والے یخلق ما یشاء پیدا کئی اللہ سچیو غاڑی وہو العلیم القدیر او اللہ رب العزت علم والا قدرت والا دے او پا غور زبادی چی قائم پشی قیامت قسمون بکی مجرمان چی دوی وقت ندی تیر کڑے سوا دے او ساتنا پا دنیا کے دارنگی دوی اڑولے شویو دا حقنا ہوای باغا کسانا چورکڑے شوی دے لما او ایمانا یکین انتاسو وقت دیر کڑے دے با کتاب دا اللہ کے تر رزی دا قیامت پورے نو دا ورز دا را پورتا کی دو دا یعنی قیامت دا لیکن تاسو نپوی دے فیوم ایدن پا دا ورز باندے لا ینفو اللذین ظلمو فید بورمکی ظالمانو تا معذرتهم عذر پیشتول دادوی ولا همی استعتبون
او نه بد دوی توبه قبلولی شي ولقد ضربنا للناس او یقینا من بیان کړی خلقو دپاره فی هذا القرآن په دې قرآن کې من کل مثل هر قسم مثالونه ولئن جئتهم بآية او کته راوړی دوی ته سنخا ليقولن الذين كفروا خامخا وای کافران ان انتم الا مبطلون نئے تاسو مگر باطل ویم کی کذالک دارنگیت پا اللہ علا قلوب اللذین لا یعلمون مہر لگئی اللہ پزرنو داغ کسانو باندے چھ نکوئیگی فاسبر صبر کوا ان وعد اللہ حقن یقین وعد دا اللہ رشتنی دا ولا یستخفنک اللذین لا یوکنون او بے حمت دنگی تا لراغ کسانا لا یوکنون چھ یقین نگئی بس صاحب نے سب کو پروانش ربا دان دینا اسلام تو فی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.